الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد: أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَسْنَعُونَ القرآن مجيد أدابنا يو خبر ده كما تشي إمام قرطبي رحمة الله عليه دا تفسير مقدمة كلي لكل ده تسوك دقراني قرآن عظيم د سرنا بشورو کی داس په ترتیب باندې وی اوه اوله سپارا بیا دویم دریمه سلووره مده سی داسه باندې دا کای چې د یوی سپاری نه یو سویا تندره والی بیا د بل صورت نه راوالی بیا د بل صورت نه راوالی بیا د بل صورت نه او نور قران پریدی عام خلق دسی کړي ډیر دا چې وي وګورئ موږ سورته رحمان ویمه سوره یسین شریف واما او تبارك الذی واما ډېر خبره ده باندې دا او هي سهارم سوره الرحمن واما سوره مزمل و میم یاسین شریف و میم او بس نور چې پاري نور تلاوت د نور سورته نه وای وګوره کی فرق دی یو دا طریقه چې و سره خپل تلاوتم جاري ساتي او دا سورته نو ده ډېر خبره ده بددار مندا خبر دا چې دا نور قران پرې او یو څو خاص سورتون راوالي لګرا بای زنانه داسې کې ډیر حضرات سړیم داسې کوي اګه وای نو د سيپاره نور سورتون د قران شريف پرې خې نو دې کې غلطي دا ده چې دا نور اسد قران چې دا غید لوستلو کوم حق نو هغه زایشه دته هجری قران وی علماي کرام دا نور سوره تونه نور سیفاره 14 د قرانه مجید خوده ټولو سورته ټولو سیفارو د ویلو حقسته کنه تلاوت حقسته کنه نشدا ناغه پدشو نو علماي کرام لکی چدا طریقه صحیح نه دا صحیح طریقه دا چې ته ختم د قران شریف ځان سره شروع کی دوارو کووې درېوې پینځوې سي پاروې دووې ډېرې دا جاری ساته او دا غي سر اسار کی صورت یاسین شریف هم ما خام کی صورت واقعا وایا ما سوتن کی تبارک اللذی وای خ خبره د قرآنی سوراتونو دا مسله شته پکې چې بای سوراتونو کی ثواب ډېر دی د نورو په نسبت او بای سوراتونه خاص خاص وختونو کی راغلي صورت یاسین د قرآنی مجید زړه ده تبارک الذی د قبر تمام سخت لریږي حتا چې فوقهالګي چې ارش پر سوک تبارک الذی وئی دا سره په قبر کې دم را پره حته باندې چې د ناړو تپوس نګي خو دې بږي مریشتي ناراضی ته دا نه وای چې مر رب کوم آدینو دا سې کامیاب شې ده وګورئ دا احتساب توړان دی کېدل دام یو یاره دا یو سره کې نه یا یو عدالت توړان دی کې نو دښونو یار تیری داميو تکلیف دي نو الله په دې باندې دومره رازي کیږي چې الس پیسو کوي چې دې سړی نه په خبر کې تطو سوم نه کیږي او خره بخي یار جومي په ورسورته كهف راغله علماء نه د هر خل تفصيل سره لیکلي چې سړی د قرآني مجید تلاوت کوي هغه به جاری ساتي سار کې یاسین شریف او مصره وي ماس بخین مون نرست د سوره فتح یا نوح وي ما لغير منز بس بعم يتسائلون وي ما خام بس سوره واقع ما خصوصا بس تبارك الذي او الف لام م حاميم الدخان او الف لام م سجده دا دري وړه و امخه د تبارك الذي اوازيم کافي دا احاديث کی دا دري وړه راغلي الف لام م سجده م راغلي دا سورته دخان په نيشتو مبارک م راغلي تبارك الذي م راغلي سوک چې د اوردي په شوره کې سورتی یاسین وای د ټوله اورې ضرورت دی الله د خپل در نه پوره کی او سوک چې د ماسپخین پانزه په سی سورې فتح یانو وای د تمامو دشمنانو ظاهري بديني او د شر نه به الله وساتی الله بدله غلبه ورکای او دغه دشمن به خوده تباکای ان شاء الله په شرط دې چې د مظلوم وي او سوک چې ماجیګر مانزه په سی عامه تسائلون وای خدای به دې سړی ته د ایمان رڼا ور نصیب کی علم به منور شي او د ایمان رڼا به ور کی خدای پیدا کی دا ډیره ضروری خبره او څوک چې ماخام په صورت واقعا وای دا سړی به قرضداره کیږي نه او ظاهری او باطینی مالداری به با الله ور کی ظاهری مالداری دا چې ضرورت یې پوره وی باطینی مالداری دا چې چاته به پسخي کیږي نه زړه به غنی ودار چا نه او څوک چې د ماخوتن باندې پسی تبارک کړي وی الله رب العالمین بردا سړې د قبر د زبور نو ساتي او څوک چې د جمعې په اورس صورت کې قاف ویني نو د تمامو فتنو له بالله حفاظت کوي خصوصا ته د دجال د فتنې او د عمره فتنی چې د دجال د فتنی پیش خیمه ده او تمامو فتنو نه د اخیری زمانی د فتنو له بالله حفاظت کوي ان شاء الله العزيز د حدیث قرغلی خدا طریقانه جمع دا صورتونه انتخاب کا او نور قران مجید پریدای امام قرطبی وای ومن حرمته اذا قراه الله يلتقط الايا من كل سوره فيقرها و اګه قران د احترام او د آدابونه دادا چې کله څوک د قران مجید تلاوت کوي نو داسې بنکې چې د بازی بازی صورتونو نه خاصه ایتونو روالی او نورایسه د قران پریدي ذكى يوزل النبي كريم صلى الله عليه وسلم حضره بلال رضي الله عنه بخوا كثير شو وهو يقرأ من كل سوره شيئا فامره ان يقرأ السوره كلها حضره بلال سبد باي سورتون خاص خاصيت نور رسول الله صلى الله عليه وسلم توفر من ج طول سوره توايا اس مكوا لما سلم عنك دا, دا, دا فتا قاضي خان علمگیری او بزازی او بهرایق لیکلی دي چې وسړې جماوار کوي امام دي حافظ شپ دي عالم دي نو داسې بنګي شفلانی صورت نه يو سویا تراوالی او بیا د بل صورت نه دریا تراوالی نو کله کله کی خیر دي خو روزانه داسې کوي نو دا قرائت مکروه دي د قرائت طریقه ده سنته رسول الله صلی الله علیه وسلم او تعلیمات د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دادی چکه پورا قرات نش کوله تیوال مفصل او سات مفصل قصار مفصل نو کم اس کم دا مختصر صورتونه یو صورت و یا یو صورت په ورکات کې ویل مستقل سنت دی الهم تر کیف فعل ربک بیاصحاب الفیل یو صورت دی. دا و علاکل هل خبر مطلب مدار چې د قران مجید د تلاوت حق او دی او کوم خصوصي صورتونه چي دی هغه مسر سره دی او بشارت دي چې نو راځي د قران پرې نه دی منان عبد الشکور لکھنوی رحمتہ اللہ علیہ لیکلی دی چدا مکروہواله به علوی چدا خاص خاص صورتونه چې صرف د دغه تلا ایتونو تلاوت کې او نور ایسه وسره پرېري او کله چې دا سکه چې نور تلاوت هم کې او دا یو خاص مطلب د پاره یا د دم د پاره مختصر سویتونه ویناو دی اجازه تشته لیکن بیا سلام او صحابو ذکر دی امام ابن حجر مکی رحمت الله علیهم دا سیلی کرلی فتاو حدیثیہ کی 30 وجه دا طریقه د تلاوت په کار دا تسړید قرانی کریم د نورو سی پارو د نور صورتون حقهم ادا کی واخر دا وانا ان الحمد لله رب العالمین